بسم اللہ الرحمن الرحیم. نو دس تاریخ پاندی، 9/10/2019 پاندی مدثر شاہ ولد منور شاہ سکنا گل بہار پشاور د رپورٹ کو چیرا زما دکان دے دی مردان نوٹ باندھے د صابن او د ماچسو ہول سیل دکان دے دی دے وی چې د زیارت پورس باندھے ما دکان بند کو زلاڑ مکلی دا د جمعې پورس د دې چټي وی د جمعې پورس باندې ماخام د اطلاع ملو شو چې را دکان تعلیماتي دی دکان کولاو دی د چراغ خپل دکان چې کو د دکان نه صابون کاټنی او ماچس دا پکې کمو د سلسله کې د پولیس ته رپورټ کو پدې کې مونږه تفتیش شروع کو په مختلفو زاویو باندې مونږه دې کې تفتیش وکړو دې کې مونږ ته دوران تفتیش دا خبره معلومه شو چې را د سره مخ کې د یو نوکر او میا مصور شاه ولې اجمل شاه سکنا نجیم آباد زرین آباد 400 دا د سره نوکر او دا وکوا دا غن خالی نه ده دا مصور شاه مونږه دی مقدمه کې انټروګیټ کو او هغه مشکوک او دا غ چکم جوابونه هغه مونږ دی مقدمه کې باقاعده گرفتار کو هغه دوران حراست چکم دی نو هغه خپل جرم اقرار هم کړی دی کم صابون چې د دې دکان نه هغه وړو کم ماچس هغه تقریبا 51 پیټی صابون او ماچس هغه چکم دی د نه ریکور شوی دی نور دی کې مزید تفتیش شروع دی او چې سی وی ان شاء الله نو هغه به مزید مونږ په مخ راولو.